بسم الله الرحمن الرحيم حامدا ومصليا ومسلما اما بعد. زما عزتمند مسلمانانو، څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د محرم الحرام د عاشورې میاشت شروع ده. په دې مبارکه میاشت کې په لسم د عاشورې باندې روژه نیول مستحب دي. نبی علیه السلام مبارک فرمایي چې کوم انسان د لسم د محرم روژه ونیسي او دې سره یوه روژه یا نخمه یا یولسمه روژه پیوس کړي، دوه روژې چې کوم انسان ونیسي نو الله رب العالمین ورته د تیر شوي د یو کال ګناهونه معاف کوي. اوس کوم انسان الله رب العالمین کوم انسان ته وس طاقت ورکړی وي د دوو روژو، چې کوم انسان دوه روژې نیویشي لکه نهم د عاشورې او لسمه د عاشورې یا لسمه او یولسمه روژه، نو په دې سره د انسان د یو کال ګناهونه معاف کیږي. بل نبی علیه السلام مبارک فرمایي چې کوم انسان په دې ترتیب سره روژې ونیسي د عاشورې په میاشت کې چې زیارت جمعه او حالی دا درې ورځې چې کوم انسان د عاشورې په میاشت کې روژې ونیسي نو الله رب العالمین دې انسان ته د شپېتو کالو ثوابونه ورکوي. بل په لسم د محرم باندې په خپل اولاد، په خپل اهل و عیال او خپل اولاد باندې ښکلې خوراک کول. کم انسان چې په لسم د محرم باندې په خپل اولاد باندې ښه خوراک وکړي نو را روان کال به انشاءالله د دې انسان رزق الله رب العالمین فراخ کړي. نو اوس لسم د عاشورې د 1445 هجرې چې دا کال شروع دی، نو د حالی پر ورځ به انشاءالله د لسم د محرم ورځ وي چې کوم انسان د روژې شوق لري نو که هغه دوه روژې نیویشي بهتره ده او که درې نیویشي نو ډیره بهتره ده. او د حالی پر ورځ باندې ښکلې خوراک او ښه خوراک په خپل اولاد باندې کول الله رب العالمین به د دې انسان رزق فراخ کړي. را روان کال به ټول کال به الله رب العالمین رزق فراخ کړي.